داورن چې څنګه ایمانداری وین چې سره نکاح روا ده نو د کتابونه وین چې سره نکاح روا ده نو دا دوه قیدونه یو مفهومي شرط دی چې وسې نه کېده او یو مفهومي صفت دی چې وینځه به ایماندار ای نو دا دواړه زموږ په نیز د پاره د استحباب دي چا چې د اصولي کتابونه ویلي شاشي وغیره باره نو پای کې وایي چې مفهومي وصف او مفهومي شرط معتبر نه دی دا مسله خو چیړلې نو دا مفهومي شرط چې وسې نه کېږي دا استحباب دی چې وس دې نه کېدو نو وینځه وکړه مستحب دي نور جایز په دواړو صورتونو کې او دارنګې وینځه ایمانداره نو د کتابونو سره نکاح کېږي دا وصف د پاره د استحباب دی زمان مشهور مفسر مداری کوئی التقید فی النفس للاستحباب دار مشهور قاضی ابو سعود وئی محمل د شرط او د وصف افضلیت تے دار دی احکام القران کے مشهور حنفی مفسر جساس د انجیل او سلوو پنزوس اغوی دا قید دا پارا د استحباب دے دا پا نفی دا معادا دلالت نکئی لکا پرون منگولی پسور علی عمران کی کابل پرون چه اصحافا مصافا سود پا دو چندهی مخورایی ارتا اصحافا مصافا دا اولا صفاتو فا ارتا منگولی چه دا دا غو خاص و قسم سودو او دا مطلب نده چه اب چندی مانا دا دا غرنگی مفهوم شر چه کم ده سور مومنون یو صلا واللس روارا وی سور مومنون یو صلا واللس چه مفهوم شرط دا هم زمان فنیز بانده دا استحباب دا پارا بایی او دا فنه پی دا معدا بانده دلالت نکایی حال تا فرمایی افاسی و میدون مع الله الان آخر لا برهان له بیه چه صبح دا اللہ سر بلی صدار گنی و دلیل و صفی نئی نو دا والا شرط شو او کدا پی صد دروغ دلیل پیش کئی نهم پا اینما حساب و اندر ربی که دلیل پی پیش کئی او کنا نو حساب اندر ربی ده نو مطلب شرط لردا سی پورا اعتبار نئی دل دا دا پار دا استحباب دی اللہ پید استاس پا ایمان باز استاس دا باز ندی نکاو سرو کئی پا ایزم دا آل دا دی چکم مالکان دی ونز تمر کئی جو رہنا محرون دا دی بالمارو پکے طریقہ محسنات پا دے حال کی چپاک لمنی غیر مصافحات نیو بطیو ان کی پڑا گا بطیلا اولا متخذات اخدان نیو ان کی پٹو دوستان لرا نو پختو کی اور تیار باشنی ویو خدین آغا دوست ہوئی چی بنیادان تیوی آغا پی شرمی گی یا سڑے روان دے و خیستالک اگتی ننگولے زیو رارے ندے تور تیوی غالب دا ستسو کو ندا سخکت و گوری یا سڑے پلار روان دے یا جنی و سودر دا لاسی علاور پرستری مشی آغا لوگ نو خورزے نو ریرے نو نتو ورطوی علکا جنی سوکو تالیبا ندا خیر جشی دیتاوی خدین یا زلز پلار وطن که روانو ما تالیبانو مزرانه سنگی تا شوی ما شمانو گنده وی ناریو مالا لاس را کلل تالیبان خود سنگی تا شوی بیا مالا کدان خورزه را سرکا برا محرمان میدان اس اینه چی تاسوی و جبوری سی پردی جی نکول لاس را کلل نازم ها خورزه و نکل بیسی سری تا فتح نی نو چی محرمه دی نی او تا تا جنی سو کن آخی رجشی دیتاوی خدین یا غالب سوکو رور رارخ ورینی نده ناغا پخپلا خیر جشی ولا متخذات اخدان او نیار باشن ندا بهم پاکی زنانی یار باشنی نی پتی دستان لنیون کی نی فیزا اوسی نکل چپوا دکی راوستلشی داوین جی کراتلی اکرو فبیحای پدی نمائی اغا عذاب دی علال محصنات چپاسیل دی دا عذاب نا چه شادی شده سیل نی داغی سل دوری دی سوره نور نو چه شادی شده داغ نی دا منزا نداغی پانزوست دوری شی اینی وینج دا پارا بیا دا رجم خبر نی که وادم شلدانو پده پانزوست دوری دی پا عذاب کی منز نمائی دی و پا نعمتون کی نمائی دی دالا پا دا محسانات پده مخ که بار بار رالو گرام پاروی که دا تکی چه تیوا مانا که ول محسنات اول سر وعده والا کزی بیاروست وی محسنات المومنات مراتنا اصیل کزی بیاروست وی محسنات غیر مصافحات پاک لمنی او بیاروست وی
فنصب ما على المحسنات اسيلي د څلور ځل دا لفظ رالو اول ځل په معنا د خاوندانو او بیا دویم ځل او څلورم ځل په معنا د اصیلو او درېم ځل په معنا د پاک لمنو نو عربۍ کې ګرانه خبره دای چې ته به یوه معنا کې یوه به نه کې مناسب معنا به کې مارجي کې مناسب یې وکړي ذالک ذالک د انجسان دا دا بچا د پاره ده چیریږي د علاقت مینکو ستاسو نانت حلاقت ته وایي مراد یې نه بدپیری ده یو سړی باندې شهوت غالب دی ما نه به بی ګناه وشي نو مجبوري کا نام شکریه وینځلي په نکاح والی او صبر کول غوره دي تاسو له ځکه بچو کې د مور اثر وي چې سل خوینه نه وي یو پکې د مور وي نو چې وینځلي بیبي وه بیا به په بچو کې د وینځي اثر راشي الله بخونکی مهربان درې ځلې یرید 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 وایي دا ترغیب د منلو د دغه زړو احکامو ته اراده لري الله لیبین لکم چې بیان کړي تاسو ته خپل حکمونه او ښیي تاسو ته طریقې دا کسانو چې مخکې ستاسو نه وو او مهرباني وکړي په تاسو الله پوهه د دوبارہ اللہ ارادہ لری چھ مہربانی کی تاسو یا یرید دفار پائل بے کفار دیخدا دریزل پائل اللہ دے ارادہ لری آکسان چھ تابداری کئی دخواشاتو چھ میلان کئی میلان لی بیا درم زلوی ارادہ لری اللہ چھ سپکوال راولی ستاسو نا دے دین احکام آسان دی پچ سر عمل تا تیار شی و خلق الانسان ضعیفا اور پیدا شد انسان کمزور یو لسم حکم مال پا باطل طریقو مخری چا من راشی مکی اغا نکاونا ذکر کر چکم محرمات تی اس مال مکی حرمت تا افزاو ذکر کر اس حرمات المالی ذکر کئی ربط قاضی ابو سعود ذکر کرے رے ایماندارو مخری مالون اقبل فمیانس پل کی دل باطل پا باطل طریقہ باندے باطل طریقہ غدا چی شریعت روا کری نئی نو پا باطل طریقہ باندے اغا مال مخری شریعت روا کری نئی لکا غلا خیانت غصب جواری سود سراج المنیر دارنگ انواع ربا قسمنا دو سود دو جواری او دارنگ وما جرا مجرا ذالک من سائر سنو فی الحیل دا ہمی ملے چی صاحبان کئی دا مال پا باطل طریقہ خلل دی تفسیر ابن کثیر سنچ پرادے مال پا باطل طریقہ باندے خوڑل منا دی نخپل مالم پا باطل طریقہ سر خرچ کول منا دی معارف القرآن آتا تبذیر سر بنی اسرائیل کے وراشی ولا تبذیر تبذیرا اے ایمانداروں مخری مالون اقبل پا میانس پل کی پا باطل طریقہ وہ کا سوداگری در ازا استا سنو دوارا سوداگری ہو کے حلال گاٹا ندا خیر دے حدیث کے راضی ابو سعید خدری وچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی اتاجر صدوق الامی چھ سوداگری رشتونی دروغ نوائی او امانتداری خیانت نکائی دابا فخیمت کے دنگان و صدیقین و شہدہ و سمیلاوی گی چھ حلال تجارت کئی دا حدیث اور ترمیزی اور مشکات انس رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی اتاجر صدوق رشتنی سوداگر تحت تاثیل العرش یوم القیامہ دا با پا قیمت کے داشت سور اعلان دی دا حدیث اصفہانی را نقل کرے الترغیب و ترہیب کی منظری را نقل کرے معرف القرآن کی مفتی سے را نقل کرے سوداگری مغا بے خیر دے ان ترازی منکم موجنی زانن اخپل یقینن اللہ فتاس دے مہربان تدے تقریباً تین زمانی دی چی زانن موجنی یا زان و جل لکا دغد ہنجن سی موجنی چرور مسلمان دے ملک لکا زان چی دے وجلی وَلَا تَقْتُلَانْ پُسَكُمْ دِيَمْ زَنِ جَاهِلَانْ زَانْ فَخْفَلَ وَجْنِي سِنْ تَوَدَانْگِي زَارُ اُخْرِي زَنِ زَنَانَا زَانْ فَخْفَلَ مُلْكِي وَخُدْكُشِ مَكَوَئِي خَلَقُوا تَخُدْكَشْ وَجْنَا کش را کل تا کش و جل تا پارسی دا زان مو آجنا زان مانا زار مخرا سین تا مدان گا زان پا تمان چا مولا زان پا توفا کولی قاتل دا نفس پا قیامت کی پا جہنم کی
او هغه څه شی چې نو عقب به ورسئ که په چاړې ځان والی ځان به په چاړه وئ که په تمانچه ځان وشتلی ځان به په تمانچه که زار یې خوړلي زارو بوتل به یې په لاس کې او حدیث کې وایي ګوټ ګوټ پاتې کوي نو ځان مه وژنه درېیمه معنا دا ده چې قتل معنا دا ده چې مال په باطله طریقه مه خوره چې مال دې په باطله طریقه وخور نو ځان دې مړ کړه څلورمه دا د خواهشاتو سې مزه دا د ځان وژل دي پنځمه معنا داسې کارونه مه کوه چې بیا دې خلک وژني زنا مه کوه بیا دې خلک وژني قتل مه کوه بیا دې خلک وژني دا پنځمه معنی تفسیر المدارک کړي دي مه وژنئ ځانونه خپل یقینا الله په تاسو دی مهربان اس تخیف و بشارت چا چوک دا کار ادوانن پا سرکشی و پا ظلم دا گناہون اکڑا زردہ چو بین باسو اورتا او دے دا کار علاللہ یسیرا پا لا بند آسان ان تجتنبو دا ترغیب و بشارت کمن شوی دا غٹ و اغا گناہوننا چتاست منشی وی نلر بکستاس نسیاتی کن یو مانا تکیف نستاسو گناہوں و تکلیف پر ناراضی یا والو گناہوں استاس او بنا با ستاس لرا مدخلن کریما زیدن و تل عزت منتا اس گناہوں لیا والشتا دے او کنا یو قول دا علماء کرام دا دے چی گناہ طول لیا دا دخلے نا پرمانی دا نوالو لیا پکی نئی دیم قول دا دے چی نا زنی گناہوں والو دی او زنی گناہوں لی دی دا وړو گناہونه پا نیکو عملونو بانده ماب کی گی اور دلی گناہونو نا دا توبی استلو ضرورات دی دیا علماء چلی گناہونو کم دی یا قول پا کدا دی چی پاغا وعید دا جہنم را غلی نا لے گناہ دا بل قول دا علماء دا دی چی لے گناہ دا چی پاغا حد مقرری لکا پا شراب حد دی پا غلا بانده حد دی پا زنا حد دی پا قتل بانده حد دی چه قتل یو که تابا واجنی غلاد یو که لاس پا پریکی زنا و حد دی اول قول دا علماء دا دی چه دا دا امور اضافی او ندی یو گناه دا پا پنسبه سر بلی تا والا دا او پنسبه سر بلی تا غطا دا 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 امور اضافی او ندی والا اولی گناهونا لکه افلار تا توی چه او برا اولا او تین را اولی دا یو قسم غر جرمی کنو آسی سوک در تاوی براولا نبن جرمی خدای کو نسبت کام فرادی زنان اسکندل دام گناه دا و بدفیلی کال دام گناه دا خو اسکندل وارا دا پا نسبت سرا بدفیلی تا نیو غاٹای بلا وارای نکزان مساتو از دل تا دا کبائرون کم مراد دیدا خدا علماء و تحقیقو چو پا دی سرات کی مرکی والس مسئلی زی کرشوی نو دا والس کارونا چی یتیم سر ظلم که دی یتیمانان جنکو سر ظلم که خزل محرون نور که دی بی حقوق و مال خرابه فردوی سو تا پاس خیگی مال پا قانون شرعی نتقسیمه میراس نور که دا محرمات و خزل سر نکاح که دا پلار دا منکوه سر نکاح که او مال پا باطل طریقه بانده خوری و خزی پا میراس که وره دا طول کبایر دی یعنی سرعت کم ذکر کرد دا کبایر دی ذکر دا ما قبل سر بدایات لگی نو کلمانا شوی دا غط و آغا گناهونو نا چه تاسو منشی و ایداغی نا لیر بکستاسو نا تکلیفو نستاسو یاوال گناهو نستاسو او با نباسو مدخلن کریما زیدن و تلیزت منتا مائده را وڑا ای پینزش پیتم آیات نو تکلیفو نا بدن دوی کی کدر رب دا حکم تا دیشو لی دا چی سمو تا تکالیف رازی نو دا زمو دا اعمال و دا وجینا التا فرمائی پینزش پیتم آیات ولو انا للکتاب آمن و اتقو لکفرنانو سیاتیهم که کتاب علا ایمان داولو تقوی اکلا نزبتی تکلیفون لرکم که عبادات تکلیفون لرکیگی ولا ادخلناهم جنات النعیم دارنگی سور عراف راولوی تینزم ای آیات سورة العراف پچانمی مالتم دا لفظ را غلی دی او پمانا دا چشی دی دا تکلیفون باندی حسنات خوشحالوتا وی او دارنگی سیئات چی دی مدا تکلیفون توی فچانا میں سم بدلنا مکان سیاتی الحسانا تکلیف زیم خوشحالی را وستا
اور دے وئی شیو الان علی القرا والتقوا لفتان علیہم برکات من السماء خوشحالی چ راضی نو دا پ عبادت راضی ولا تتمنوا من عن العدوان دولسم حکم چدار چا پل برفی دی و پردو گلو تا مشم کوری دا او بخپل برخبان دی صبرو کن ارزوگانی مکوی ولا تتمنو حواس مکوی او ارزوگانی مکوی ما داغا فضل اللہ چی بہتر کری دی اللہ باز استاسو نا پا بازو چال دیر